په اختر کې خلکو له امنیتي وضعیت اندېښنه درلوده. د اسلامي امارت غړی قاري جواد سرکر وایي د امنیت د ټینګښت لپاره اسلامي امارت بشپړې هڅې درلودې او د ډاډمن امنیت له مخې د اسلامي امارت امیر المؤمنین د کندهار په عیدګاه مسجد کې د اختر لمونځ وکړ او خلکو ته یې ډاډ ورکړ. بل شکه چې سرتاسري امنیت حاکم و او هېڅ کوم امنیتي پېښه د الله ربالعزت په ځانګړي نصرت نه ده شوې او د امنیت ښه بېلګه دا ده چې علیقدر امیر المؤمنین حافظه الله پخپله په قندهار کې د قندهار ملت مرکز ټول یو جومات ته راغون شوی وه. د علیقدر امیر المؤمنین په امامت باندې هلته د اختر لمونځ ادا شه او د اسلامي امارت خاص قطاعت لویو ښارونو د امنیت دپاره اوس هم په ښارونو کې لازمیم لري. استخباراتي ارګانونو خپل شدید فعالیت په کار اچولی تر څو ملت آرامو ډاډه اوسي. د اسلامي امارت غړی جواد سرګر د اختر د تیرو درې ورځو د امنیت په تړاو راته وویل چې اسلامي امارت په دې وروستیو کې کلک تدابیر نیولی وو او د ټول هیواد په کچه د ناامنیو کومه ستونزه موجوده نه وه او نه هم کومه پیښه رامنځته شوه. خلکو په آرام زړه اختري دودونه ترسره کړل. د اسلامي امارت نهایت هڅه دا ده چې ملت خوشحال اختر ولري. دا ملت ډیر ځپل شوی دی. د ملت په شونډو باندې باید مسکا وي او ملت خپلو تفریحي پارکونو او تفریحي ځایونو ته لاړ شي، خپل کلتور عناناتو په نظر کې نیولو سره اختر لمانځي. دا زموږ هیله ده او الحمدلله تر دې دمه خو اختر ډیر ښه روان دی. دوی اطمینان ورکوي چې اسلامي امارت به له دې وروسته هم د خلکو هوساینې لپاره لاس په کار وي او امنیتي ادارې به په بشپړه توګه خپل مسؤلیتونه ترسره کړي.